السلام علیکم دوستانو، زه ستاسو ورور ظفران صدقي یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې له یوې نوې ویډیو سره. دوستانو په دې ویډیو کې تاسو ته د ریسیور مشخصات درښیم چې پکې دي او سرچ څه رقم ته ورته ورکول کیږي. بعد له هغو د بیسکي اپشن طریقه هم درته ښیم چې بیسکي به څنګه ورته اچوئ. په اوس وخت کې آی پی ایل شروع کیږي، په اریانا تلویزیون کې خپریږي. بعد له هغو د هر ریسیور معلومات هم درته درکوم چې هغو ریسیورو ته بیسکي څنګه رالېږي. اوس فعلا دا ریسیور درته ښیم شبکې څنګه کسب کیږي او ټولې شبکې به درته سرچ کړم، نوی ریسیور ته شبکې څنګه لویږي. بعد له هغو که تاسې غوښتلو کمنټ کې پوښتنه کولی سئ چې نور د تاسې کوم ماډل ریسیور و هغه طریقه مې انشاءالله درته ښودلی سم. او زه کوشش کوم چې هر وخت تاسې ته نوي ریسیوران در وپېژنم او د هغو سرچ طریقه یا د بیسکي اپشن دا طریقې درته وښیم. نو ریسیور نوم ده سټارسټ एसएस-5555एचड. دا ریسیور ماډل ده او ریسیور ورته ښیم په داخل کې څه شی لري. دا خپله ریسیور ده او ورسره څه شی دی، یو دونه اډاپټر ده چې له اي سي برق څخه ډي سي جوړوي، ځکه چې دا ریسیور په ډي سي 12 ولټه چلیږي. دلته ډي سي 12 ولټه برق ورکول کیږي او دلته اي وي لاین ورکول کیږي. هغه درې رنګه لاینونه چې موږ ورته یایي، زیړ ده، سور ده او سپین لاین ده. او دا ایچ ډي مای لاین ده. دغه لاین چې دا فعلا ضرورت نه ورته لرو، موږ د کمپیوټر لپاره کارول کیږي، پروګرام کیږي ورباندې. او دا لاین د سنسر ده چې ریسیور شاته یا بل چیرته پروت وي، خو هغه سنسر موږ د ریموټ مخ ته ښودلی چې ریموټ کار ورسره کوي. او بل دا د انتن لاین ده، ایلمبي ان ده، یعنې د ایلمبي تار ورته وصل کیږي، هغه لاین ده. نو موږ یې اوس څه کوو، یو دنه ایچ ډي مای سره ده، یو دنه سنسر سره ده او یو دنه ریموټ کنټرول سره ده. دا ریموټ کنټرول نور کاټن کې څه نه لري. نو فعلا موږ ایچ ډي مای او سنسر ته ضرورت نه لرو، دا یو خوا کوو. اډاپټر یې راخو برق ته یې ورکوو. د اډاپټر لاین په 12 ډي سي کې ورکوو. ریسیور سټارټېږي، بعد له هغه څه کوو، د ایچ ډي مای کیبل سره وصل کوو. چې ایچ ډي مای وصل سو له ټي وي سره به وصل سي. بعد له هغه څه کوو، د انتن کیبل وصل کوو، ایلمبي لاین، ایلمبي ان سی ورته وایي، دا هم وصل سول. اوس زموږ په تلویزیون کې څه نشته، ډایرکټ ځکه په مینو باندې ولاړ دی. موږ ریسیور څه نه لري، یعنې کومه شبکه څه نه لري، پروګرام نه لري. موږ که اکزیټ بټن ووهو، که مینو ووهو، موږ ته څه نه راځي. هلته راته لیکل کېږي چې څه نشته پکې، هلته چینلونه باید سرچ سي. نو موږ مینو بټن ووهو یا خپله وږل سوی ده، انتن سیټینګ راځي، په دې باندې کلیک کوو. دا مې اوکې کړلو. بعد له هغو دلته په سر کې سټلایټ درته لیکل سوی، سټلایټ دی په نیل سټ ولاړ ده، خو فعلا موږ په نیل سټ کې شبکې نه ثبت کوو، چینل یې په نیل سټ کې نه ثبت کوو. نو موږ نیل سټ سیده دا اوکې کوو. نو سټلایټ موږ انتخاب کوو یا سټ یو ا، داسې مې کله انتخاب کړلو. کومه فریکونسي چې ده او په یاسټ کې د هغه اوس په عالم ده، کوالټي تاسې وینئ صفره ده. نو موږ له یاسټ څخه راځو، سټلایټ ته کته کېږو. کله چې سټلایټ ته ورسېدلو، په سټلایټ کې موږ دغه د څنګ بټن ووهو، په دا چارکونجه بټنو کې د څنګ خواته ووهو، موږ بلنډ انتخاب کوو. دلته سټارټ سرچ لیکل سوی ده، اوکې علامه هم سره لیکل سوی ده. په دې ځای کې موږ بلنډ انتخاب کوو. بلنډ سم کله انتخاب کړو، بیا اوکې بټن ورباندې ووهو. دلته موږ ته یایي چې تاسې یوازې هغه چینل پرې ونیسئ چې اس علامه نه وي ورباندې راغلې، یعنې ټول پرې وي، خاص هغه چینل نه غواړئ. او دلته راته یایي چې تاسې خاص راډیو غواړئ که خاص ټي وي غواړئ. نو موږ په دې شیانو کار نه وکړو، ډایرکټ په سرچ باندې اوکې کوو. کله چې مې اوکې ورباندې وکړه، یو څه وخت ونیسي چې دغه کومه فیصدي چې ده دا تر 100% پورې رسېږي. دلته شبکې فریکونسي ونیسي او دا طرف ته ټي وي چینل نه نیسي، دا طرف ته بیا راډیو چینل نه نیسي. هر کله چې دا فیصدي پرسوله 100% دا لیکه ورسېدله، هغه وخت چې په دې سټلایټ کې څومره شبکې، څومره چینلونه وي، هغه به ټول انشاءالله ثبت شي. نو یو څه انتظار ورته کوو.
نو شبکې ټولې ورسېدلې دي او ټولې شبکې څوره ونیولې. دلته چینلونه ټي وي چینل راځي 323 ټي وي چینلونه نیولې دي او راډیو نیولې دي 22 چینل راډیو نیولې دي او فریکونسي نیولې دي 21 فریکونسي په دې سټلایټ کې اوس ثبت شولې. نو موږ ته یې چې تاسو ثبت کړئ یعنی سیو کړئ موږ اوکې بټن ور باندې وګو موږ شبکې سیو شولې اوس ګورو چې شبکې ثبت دي. زنجیر جنوب موږ د افغانستان شبکې اما حکایت زمر تلویزیون ګورو. ما دا ویلې چې دې خلکو سره بیخي روغ ځان دا جنګ خو کولای نسي ورسره خو دغه د خولې ځینې خبرې مبرې راځي مابینځته او داسې خو ډېرې یو لوبڅار وشی په کورني کرکټ کې چې داسې خاطره یې بیا وروسته سره خندلې نو دي ګپ ما خو موږ ته معلومیږي په لوبغالي هریانه تلویزیون Come over the top there for shot of Fujieta being down on goal. And an opportunity. که تاسو چېرته غواړئ چې موږ د دې شبکو بیسکي اپشنونه کې راځي یعنی کولف کېږي دا شبکې که هغه درته خلاص کړو یا کوم ریسیور تاسې لرئ چې هغه ته تاسې چینل نسئ اچولی یا بیسکي نسئ اچولی نو موږ سره کمنټ کې انشاءالله کوو لیکلی سئ. موږ کوشش کوو چې تاسې لپاره نوي ریسیورو طریقې درته وښیو او تاسې کوم ریسیوران چې دي که چېرته تاسې نسئ کولی د هغو طریقې درته وښیو. موږ کوشش کوو چې له موږ سره کوم نوي ریسیوران دي د هغو طریقې انشاءالله درته ښیو او ګراکان چې کوم ریسیور موږ ته راوړي د جوړېدلو لپاره ځکه چې هغه به مختلف ماډلونه وي موږ کوشش کوو چې د هغو د چینل لوېدلو یا بیسکي اپشنو طریقې د هغو هم درته وښیو. په ریسیور کې ډېر مشکل څه دی چې بیسکي ډېرو ریسیورو ته نه ورلېږي هغه یا طریقه بدله غواړي یا بله مینو غواړي چې په کومه طریقه ورولېږي یعنې هغه د بیسکي یا د کوډ ځای چې کوم ده هغه کې ورک وي. نو موږ به انشاءالله کوشش کوو چې تاسو ته هغه طریقې درته وښیو. تاسو له موږ سره پاتې شئ چینل در سره سبسکرایب کړئ ویډیو سره لایک کړئ یا کمنټ یې کړئ د نورو ملګرو سره یې شیر کړئ. که تاسو چېرته موږ سپورټ کوئ موږ به زیات که شپې وي که ورځ موږ به کوشش کوو چې تاسو لپاره نوي معلومات راوړو. د سرلوړي او آباد افغانستان فی العالم عمل سه.